دوستانو په دې ویډیو کې بننځ تاسو ته خایم چې مونږ خپل ویب سایټ wear.press.com ویب سایټ په مونږ څنګه یو اپلیکیشن کې کولاو نو دلته به ولیکو wordpress.press په ولیکي نو دا چې ولیکي دا اپلیکیشن برا کاپی کو مارا آلریډي کاپی کړی دا چې کلیک کو نو چې مونږ کوم ویب سایټ جوړ کړی وي هغه دې کې ویب سایټ هم په اسانۍ سره جوړو لکه ښکتنی دی کریئټ نیو اکاؤنٹ به کلیک کوي او دلته چې کوم دی اولنی کې به خپل د جیمیل آی ډي ورکړه لکه ما آلریډي ورکړې او دلته به یوزر نیم ورکړي او بیا به پاسورډ ورکړي دریم نمبر او ښکته به ولیکي چې کوم ویب سایټ په نوم ویب سایټ جوړوئ هغه ویب سایټ نوم به ولیکي بیا به کریئټ کوي او دلته دریم کې به پاسورډ ولیکئ ګران غوندې پاسورډ او هلته به یوزر نیم ولیکئ اینه پس به دا کریئټ کوي نو ستاسو ویب سایټ به جوړ شي او که چېرته تاسو جوړ کړی وي لاګن باندې به بیا کلیک کوي دلته به ایمیل ورکو جیمیل ایمیل باندې چې کوم تاسو ویب سایټ جوړ کړی هغه به ورکوي لکه اوس ما په دغه آی ډي جوړ کړی دی جیمیل آی ډي باندې نو دا ورسره آلریډي کنیکټ کیږي نو دلته اوس چې ما په دغه ایمیل جوړ کړی دی جیمیل نو د هغې پاسورډ به ورکوي لکه تاسو کوم ویب سایټ جوړ کړی نو هغه ایمیل او پاسورډ باندې هغلته چې کوم تاسو پاسورډ ورکړی هغه به دلته ورکوي بیا به یې نیکسټ کوي چې نیکسټ کوي نو دا وګوره زما ویب سایټ کولاو شو هاو ټو پښتو ثاقب نو دا کولاو شو دلته اوس مونږه سټیټس پلین میډیا پیج هر څه کریئټ کولی شو اسانۍ سره کمنټ هم کتلی شو دیمز هم د بدلولی شو د ویب سایټ نوټیفیکیشن هر څه دلته مونږ ته راځي ویو پیج هر څه